السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوتی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته مو ریکارډینګ کوو په دې کوم کوتی کلان په بازار کې ویلوډ یو او خپل معمول دغه د روزمو دي چې کوم دنو خلګو پیکوړی شوي سموسی شوي دغه زلوبی شوي مټر شو وغیرہ نمک پاری دا وړي دا د کایون دی دوکان دی او تاسو ته مو یو ریکارډینګ کوو نن دې مو یو د خیر سره شپږویشتمه روژه ده چدیس پروجارا او توریت چې څنګه ها سیټ ته ګوره اوره مامو اوس به کمپلیټ وی ویډیو کوم ریکارډینګ ورو ته کوم اوس کراو ته ولا غلې پکوړې ته وری جی کار می کار می اونن چې کوم دې جمعې مبارک ریس دا 31 مئی 2019 31 مئی 2019 او تقریبا 6 منټه د پوزه شپږ بجې کې دې دو ریکارډینګ کوم سمو یو کوم او دغه سره مخکې بازار باندې ته ریکارډ کوم مو سره اوسې نن چې کوم دی بازار غاړه د شیرو سره کوي روان شوي نور سره نه ها بازار ریکارډ کوم بس یو کا سیګنل یک اور کا کام کوي نو ریکارډ کوم بس په خپل باندې چکار لګوم بوله غاړه تر مو پر غزا نه مو مهرباني هم نو پکې ها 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 جی بس دغه د خیر سره د مونځنه چې راووتو په دې کې مشتا یو ماما چې کوم نه نو دلته کې موږ ته میلو شو او موږ ته تقریبا 75,000 روپے په کیسونې چې کوم دی آرو کې په هغه کې 9,000 روپے چې کوم دی هغه د جابي چې کوم رون بنې دام چې مو ریکارډینګ کړی او 9,000 روپے هغه دی بوله دی او بقایا 66,000 روپے چې کوم دی نو هغه مو یې د شاکوټ بالای کې چې کوم دی ورکو مدرسا ده نو هغه دی بوله دی نو بس الله په کې هغه چې کوم دی د کوشش او د مهنت چې کوم دی مدرسې او دی غریب او بنیدام دی پوره او خدای دې قبول او منظور کړي والله په کې هغه ته چې کوم دی ډېر ډېر اجرونه ورکړي چا چې موږ سره د رمضان او کوم دی مدرسې په کور کې او ان شاء الله دی مدرسې کور باندې چې کوم دی مو یې دوباره د اختر نه بعد چې کوم دی نو سٹارټ وبونه خو تاسو ته ویډیو کوم نو بس مو ته تقریبا 75,000 روپے ملو شي د مدرسې او دی هغه دی پوره نو بس الله پوه هغه ته ډیر ډیر جوړونه ویل کی بازار کې ریکارډینګ کوو دا تری مو ویډیو ده ماما سلام کوي پکې دا و سلام پکې وکا دا و سلام ها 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 بس ماما پکې دا دا و سلام کو نور خلک هم ویډیو دي او بازار اجی بس یو بل بنې نام ده هغه چې کوم ده نو تقریبا 135 پوند مو ته د چاپ ذریعہ چاپلو سره کړی دی او هغه کې زه اوس لګ په دې باندې کنفیوز یم چې هغه جمعه ته یو کړی دی د جمعه تین موږ په فعال موجوده دي چې د جمعه څخه کار نه روان کړی دغه شاکوټ مدرسې کار دی نو که دوه ویډیو هغه باندې دام ګوري نو پلیز مو سره دی کانټیکټ وکړي مو نمبر دی 0333959 1686 نو جی مثال مو ته بیا صحیح اپڈیٹ ہو کی او کوئی می کی جدا پیسې چې کوم مو ته راغلي دی ڈونیشن چې دا آیا دی جمعه دی پوره دی او دی کوم جمعه دی پوره دی کدی جمعه نه وی دی مدرسې دی پوره دی او دی کومه مدرسې دی پوره دی نو پلیز دا چې کوم نه په دی ویډیو کې زدا خبره زګه کوم چې مو ته میلو دی او مو ته د صحیح ا میسج لږګاډ ورډ میلو دی جمعه دی مو ته په یاد کړه خو بهرال مو یی دی مدرسې دی پوره دی کوم نه اوس کوشش شروع کړه شاپور والا چې کومه دی ورکو مدرسې دا نو پلیز زو میسج چې سو فور او چا چې para hasta un día nomás la contacto aquí. او بازار کې ریکارډینګ کوو نعیم کراون دې لګره منسه ور سره ماشاءالله څنګه یو کی څه شه دې راخسته دې څه دې راخستی اوریجی دي مو ته نه رکی ځون ته پوری ها ا دې نه څه یې لګا بیا ا بس دو خالق دی دوینه او بس دی خیر سره بازار کې د ریکارډینګ کوو دو بازار دی مو یا ونن شپږشته مروجاله دی خیر سره او او بابا چې دلته کې دغه دی چرګی لګیا دی او بس هغه دا سلام پښکوا او او بس ریکارډینګ ته کوو مو سره اوسې کمپلیټ ویډیو ته کوو دی خیر سره او دو چې کوم نه نو پیلرون دی ماشاء اللہ یہ دیکھو اور ہم دی پیرا صحیح ہوا تو بجلی پہ کدم رہا دوڑ نہ محمد مناسے محمد مسے کے سلام کو کی پیش کوا بوزید مم نوستے ہاں او ودر دا غتم ویڈیو خیر خیر دا وڑا دا مما مم نوستے او مما دا گدے دم چ کوم دے سٹروک پہ بونے اٹیک کڑے فولیج پہ بونے اٹیک کڑے ماشاءاللہ دا گدے
بازار ته راوته ده نوسته او د خیر سره ماما خبرې پکې کول شي نو دا وسلام وکا ها ژبه یې غاده او بس خبرې نشي کوي ټول ورته د روغ صحت دپاره ورته دوا کوي چې الله دې دواړه کسان چې کوم دی د مشران چې کوم دی الله دې دې ته روغ صحت ورکړي بس ګرځو مخکې بازار کې د ویډیو کوو دغه د تنور والا د رشته په باندې څه پخې ماما څه کوي خیر دی ماما خبرې پکې دوا سلام پکې وکړه او بس ریکارڈنگ لگے دے ہاں بس کرو سلام کو مول دی باکس ساتا آمین تیری وی ایرو جی کی ٹیم دے ہاں پپو کرو دی گورما مشتا ما یا آمین آمین او کو رجا دے رکھ کو سیتے رکھو ہاں والا دی پورا تا خیر کی آمین پورا سا کرو تا دی پورا دی دی پکا آمین آمین او دی مو یاد دے تر ورونو پے مات کی پچات کے لبر سپور دے بالکل مو تا نہیں دی سی تخمینے مو تا وچ ہاں دو دامی دا دی لگے پاندو دو پیتو بری بدا هر څلوچی مې د ترکنفیر جمعات کې کنه هغه په چات کې چې کوم دی له باندې کې مرامت کور دی لیکیچ کوي نو زه خو دې شته مو ته یری او ترکنفیر تنظیم یا مسجد ولا او ان شاء الله ایږي به مو یو ویډیو مو خوړ دی او په څوک به کې مدد کوونه غوړې نو جمعات کې چې کوم دی نو بالکل او مطلب چې صاحب کور دی او نو وشته چې کې ان شاء الله دی خیر سره ماما دی خیر سره مدد به خیر خیر سره ډیره مهرباني ها او بازو بازور دی جی او ریکارډینګ ته کوم موزی غری ټیم ته ډیر اوره ته دا هغه پکې فروټو ولا ده انا سہی صاحب دے ماشاءاللہ ان وڑیم شتا کیلیم شتا خٹکیم دی زردین دی سیوون دی مولٹا پکی وڑا ہون کی دا فرمڑے دی او الوچی دی شتالون دی ہر قسم تا پروٹ دی او ریٹ کھول کم میسول مناسب دے کنا ہاں بس رسے جی دل دے کی دا غلے رو جمو تی تا خالق دا فروٹ دی ہر قسم تا فروٹ پڑے دی کی ہاں ہاں بعد والا ریٹون ایم دیتا پکی وہ شیرو ہاں یہ خیر اثر آؤ مخ کی سو مخ کی دیتا پکی ریکارڈنگ دیتا کہوں یہ خیر اثر مخ کی اور دگا پکی بکری دا یہ رہا اوکے سر ہے نا بس تسلیم جرنل سٹور جنت خان نے صحیح ہے خیر ہے ٹھیک ہے خیر رو ٹھیک ٹھاک جوڑی تسلیم ته وینې نه ویر شو دی خیر سره غاب شاب ور سره لګور دی سا او سا بسم الله الرحمن الرحیم دی مو دی مخینا سلی خونا کور دی گالان کور دی کور بختې شاپوت او ټول مصوفر په بار په کری ګولو دا دی مو مخینا دو روجاډی را شارونه دی خیر سره دو روجیم پوری پوری روجیم مبارک شه کچا نیولی کنمو وی نیولی نو باقی در پانی خودی اونی سر آمین و بس دست دیگه چی بس دبیداری ما مات بیده و دا جی سیب ده و دا مرچکه ده مانا سام نو ما خلا کرا خلا کرا خلا کرا بخان خورم سام نو ما دی موشتم نرازی صادق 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 مانا که دا خلا کرا مرچکه مانی مشور کرده لکه اسی ما سام نو بند یا پا ما تا خلا جوانی جوان مانی مشور نو زکا دغه لکه په دې باندې مشهور نو بس څه خو خبر نشته مړي جون دی لکه دی خدای په خپل ټولو ته خیر کی امين او لکه په کې تو ځمړې دی امیر علی مو مادي راغله دی بالکل دې دی او بخي امين خدای دې ټولو مو ته پر ته خیر کی امين ولادې ته سي او کې وګونو او دې زونه مو یو وته امين او بس مې ته ته ډېر دې پاس لکه لښونی ملو کولو نو خپل به مو ځکه نه میږي روزاده او لکه سخت نه ده خو بیا هم داسې دا کنه څو کې کور نه پکې نه شي وته یا پکې لکه شپه د روشي کنه سړی له بری پکې کیر شي بالکل نو ډېر ورځې وشوې چې مو ته ستا داسې هیرو ته ده شه ده یا مو چې ویډیو نه ده کړی نو په دغه باندې خپه کې یې ما خیر سره پوجا کی بو میلا کی پوجا شپه او خو میلا پوجا او لکه میلا پکې و دګه او خیر سره پوجا کی دی میله پر بالکل دغه ان شاء الله ان شاء الله دلا ایګاب شپ تو کوټا کالو دی خبرو اترو ټول تا دیمو نورو تا وپندو ته چې کومو دوی نه ټول تا مو مخینه ډیر ډیر غاټ غاټ دی زړه نه
ادي ترنا السلام عليكم وعليكم السلام افتار بتوزي توزي افتار بنسيم في نشتا فيديو خذنا جامكي وكاي موماني وكاي موماني روشي نب نشل كي ایوی روٹے نہ زیاد نشے پڑے کسر زارو گٹے آسی پازون دینو سپارے بڑا آگے آگے سکن روزی چیدل تا بس موی پا لیب کیو پا ویڈیو گونے کور تا کل شیو کرا ٹک تا مارو سے اختار دے موٹی ہم بران چی کتو سی دیالتا ہم بران چی آیا پا جاکے تا دی بورا کسی جوان کا صحیح خبری ہوگی جوان تا خوڑے زبردست خبری ہوگی سوچی بل لوڑو دادا سی کوٹ ہے کنا چی داد یار سڑی کی واس خبر نہ دا او بالکل یا ایلون کا ول یا پر انٹرنیٹ کی خبر کی ول یا پر میلون کی یو ٹیوب پنج سو کتون کی اگی تا خبر کی ول دادی چا دی واس بڑا ہوڑی تجربہ ہوڑی او تجربہ ہوڑی او بل اچو نک تو تی اڑا رو چی خبر کی وا لگا زچی اس رولم او اگی تا خبر کا ونا بالکل اگی تا ترتیب پورا ونا اگی تا دسی خبر کا ول چی خدای په کدی چا دی پوری نه گاډه وړه خبر نو دی ویني چې شتي پوری نری پوری موشمو نه صاحب استا صاحب نو یګی دی پورا بس تا صاحب چې خدای په کدی داسې سوچ کوو چې د سې کچا خبره تو پونه کی چې چا زړه په بونه تو بالکل خدای دې هغه اخر نو وې امين او دی مو مخې نه مو بیا السلام علیکم وعلیکم السلام بس مخې بزم چا کار ولا کو نیم خوانده په کیسه ای الکه ګوره تاسو په هغه کې ګوره ډیرو ملګرو موتی دي چې موږ یې مخه ورته چې بس په پکې جمع ها او بیګار نه یو کاش ټلیفون نمبر وګ شو به مې ته ولا ویر کو پاتې نه لګی چیرې کې کړو ها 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 دا آخری روزا بہ ان شاء اللہ بازار ووٹ کمپلیٹ ریکارڈنگ دے خیر اثر ہو مخ کی سوچا کار لگو بازار بازار لگو رہی ماشاءاللہ روجی سنگے تیری جی شتر شی ابو سفر تا پکے سی دو زما کلے کوڈی کلاں طرف نہ شبیر بھائی دو غچ کئی دو ویڈیو او جی کون سالا دے شی راونی دی سالو روجی کر سب دی اب درشی اب ضرور شی کر سو ان شاء اللہ او شاوری زرو اللہ اس بدی اخری وقت کے من دو سی مزدگار بالکل او موی طرف پٹور مسافر تا سب دو تا دو سلام خدای دی بشیر روجی تیری کی خدای دی خوشحال تو ملے خدای کامیاب لری انور سموتا کوڑا کلی کی نشتر ہے بس سموتا را پٹول دا دیر دو سلم خودے مو عبود و جیدیون نارا خودے دیرہ میرا بولی ہے دیرہ میرا بولی ہے بس دیرہ غلی دو سلا دو غرا سبزی دا دانیا چوا بولی دا دیم بون و غیر دائی لگا بولی مما پا کی دا غیر گوڑی شربات لگا بولی سجی لگا اگر ڈاکٹر سکے سب کی ہوا کہ نہ دا دو سلام بکی پیش کر سکے سجی دا پوری بار بھی دل تک ہی اور رجام پہ ختم دو اللہ تعالیٰ دے کا خیر کرات سے خاتمہ کی پپا پہ سے ڈی رہی ہوں وہ خبر ہے بس یو سال کو میچ پہ ختم دینے والے وہاں بس ہمارے طرف نہ رجام ہوں بڑا اچھا ہو اختار ہوں میرا میرا بول میرا میرا بول بازی بازور کچھ منٹ ہو دری بیبر ٹریفک چی کندے آغاشی باب رہ سکے یا گنا نن مگیر کی چلے نن دی پدم مودا کی مڑا بسال تے تم گیر نو گیر گیر جوڑی خیر دے بس جار روانہ چھ بیسوا بالکل خاطر رش دے شم کوشش رن اندر مر دے گرمی دے زور کڑے اے بہت دیشی دو دا
اللہ حافظ.